السلام علیکم ګرانو لیدونکو، زه رحمان احمد زید ټیکنیکل پښتو ټیچ دغه یوټیوب چینل څخه ستاسو لپاره حاضر یم له یو ښکلي ویډیو سره. دغه ویډیو کې به تاسو ته وښایم یو داسې اپلیکیشن دی چې په هغې کې به تاسو وګورئ چې موږ به تاسو خپل د انځورونه دي زیاتره ډېر زبردست ایډیټنګ سره جوړ شوي. که تاسو وګورئ نو هغه تاسو بیا وایي چې دا سره کم جوړ شوی دی، دا چیرته جوړیږي، په کومه طریقه باندې. نو هر څوک بیا وایي چې دا باید زما دغسې جوړ شي، تاسو ته زه ښیمه او تاسو به دا وګورئ چې څنګه جوړیږي. اپلیکیشن درته ښیمه او تاسو ته ټوله طریقه هم ښیمه. په دې طریقې سره بیا تاسو کولی شئ چې خپل انځورونه ډېر یو زبردست طریقې سره جوړ کړئ، ایډیټ کړئ او خوند ترې واخلئ. تاسو ته به خپل ملګري هم حیران پاتې شي چې دا څنګه جوړ کړی دی او په کومه طریقې سره جوړ شوی او چیرته مو جوړ کړی دی. نو تر ټولو مخکې یو کوچنی غوندې هیله لرم تاسو څخه، که چیرې مو دا چینل نوی سبسکرایب کړی نو اوس سبسکرایب کړئ او ورسره خوا کې د ګنټې نشان باندې کلک کړئ، بیا آل باندې کلک وایئ. که چیرې مو ویډیو خوښه شوه لایک یې کړئ او حتما یې شیر کړئ. او من تاسو نه هیله لرم دغه ویډیو پوره تر اخره پورې وګورئ، تاسو پوره پوه شئ چې څنګه وکولی شو موږ هم دغسې خپل انځورونه جوړ کړو. نو راځئ تاسو ته یو لنډ کلپ ښیمه چې ما جوړ کړی ده په همدې طریقې سره. دغه کلپ تاسو وګورئ، همدغسې چې کوم دا کلپ دی تاسو ته اوس ښیمه، تاسو وګورئ همدې دغه تاسو چې کوم وکاتو نو بیا تاسو هم کولی شئ چې خپل انځورونه همداسې جوړ کړئ. نو راځئ ورځو اول دغه کلپ تاسو وګورئ چې ما کوم کلپ جوړ کړی ده، بیا تاسو ته طریقه ښیمه، هغه اپلیکیشن درته ښیمه چې په هغې طریقې سره تاسو هم خپله انځورونه دغسې عکسونه چې کومه ویډیو جوړه کړئ او ډېر زبردست. نو راځئ تاسو دغه کلپ وګورئ. بلها ښکلی د لاره ما منلی د لاره، بلا ښکلی د لاره ما منلی د لاره، حال د زړه راته بیان کا ولې غلی د لاره، حال د زړه راته بیان کا ولې غلی د لاره. نو مننه کوم ملګرو، تاسو به دغه ویډیو کتلی وي چې کومه ما جوړه کړې ده. اوس ورځو تاسو ته د دې ویډیو طریقه ښیمه چې دا څنګه جوړیږي او په کومه اپلیکیشن کې جوړیږي او څنګه جوړیږي. نو دغه تاسو ته زه اپلیکیشن ښیمه، د دې نوم دی آل گرین. آل گرین چې کوم په نوم باندې اپلیکیشن دی دا ما اوپن کړ، آل گرین سکرین تاسو کتلی شئ. دغه اپلیکیشن تاسو چیرته پیدا کړئ؟ دغه اپلیکیشن تاسو چې کومه دغه ویډیو ګورئ، د همدغې ویډیو لاندې خپل نوم لیکل شوی دی، په نوم باندې کلیک کړئ. هلته تاسو ته ډسکرپشن راځي، ډسکرپشن کې به هلته ما لیکلی وي چې تاسو د لاندې لینک څخه د اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. هغه سم ډاونلوډ کولی شئ او له پلی سټور څخه هم تاسو کولی شئ ډاونلوډ کړئ. پلی سټور کې به سرچ کړئ تاسو آل گرین سکرین او د دې ویډیو ډسکرپشن هم تاسو کولی شئ دا ډاونلوډ کړئ. نو ملګرو تاسو کتلی شئ په دغه کې تاسو ته دوه آپشن راځي، اول کې پک امیج فرام ګیلری او پک ویډیو فرام ګیلری. نو دغه دواړو کې موږ اوس غواړو چې خپل انځورونه یعنی خپل د عکسونه چې کوم دي دا ایډیټ کړو او دا جوړ کړو. نو تاسو به په دې پک امیج فرام ګیلری باندې، نو زه تاسو ته اوس همدغه ښیمه دا اولنی پک امیج فرام ګیلری دا څنګه جوړیږي. دا پک ویډیو فرام ګیلری چې کوم ده، دغه تاسو خپله ویډیو راخیستلی شئ او خپله ویډیو چې کوم ده تاسو دا شاته بیک ګراؤنډ چې کوم د ویډیو ده تاسو په ویډیو په هر ځای کې جوړه کړې وي، تاسو بیا د پک ویډیو فرام ګیلری چې کوم د دې کې کولی شئ چې خپل د ویډیو بیک ګراؤنډ مو بدل کړئ، یعنی گرین سکرین ته واړوئ، نو هغه بیا تاسو دې کې کولی شئ. او پک امیج فرام ګیلری، نو زه په دې باندې کلک کوم او تاسو زه اوس همدغه انځورونه ښیمه چې دا ما کوم جوړه کړې ده هغه څنګه کېږي. نو زه به خپل یو انځور راواخلم، مثال دا یو انځور مې راواخیست. تاسو دې نه مخکې کومه کلپ چې وکړه د نو ما همدغه انځور پکې جوړ کړی د مغې انځور او طریقه ده اوس چې دا څنګه جوړیږي. نو تاسو خیال وکړئ څنګه انځور راواخلئ، دین خپله یو سرکل تاو شي او تاسو دغه انځور چې کوم ده دا راواخلئ ښې طریقې سره، دغه د دې بیک ګراؤنډ چې کوم ده دا لرې کوي. نو که تاسو په انځور کې کوم بیک ګراؤنډ غلط راغلی وي، صفا شوی نه وي، نو تاسو به دې لاندې دې ښي لاس کې دا دویم باندې کلک کړئ چې کوم دا نشانې ورکړی دا پنسل غوندې، دا به تاسو ووهئ. چې کله مو دا ووهم دلته به تاسو یو راواخلئ، دې باندې به تاسو دا یعنی ایرایزر دا ایرایزر تاني دا به صفا کوي. دا چې کله تاسو وکېږو نو دلته دې ګوټ کې ګورئ، زما دا بیک ګراؤنډ صرف دا ځای پاتې شوی دی، دا ګورئ نو دا ما صفا کړ. که بیا هم ستاسو په نور ځای کې څه مشکل وي نو دا ورته تاسو کمولی او زیاتولی شئ، نو تاسو بیا هر ځای د همدې څخه صفا کولی شئ. مثال دغلته لږ مشکل ده، دا ځای زه لرې کوم دینه، تاسو وکاته
نو دا بل کم کئ دې سایز چې کم کئ بیا کوم څومره کم ځای نو تاسو کولای شئ چې دا بنا صفا کئ او لکه مثال دغه ځای ما صفا کړ نور د انزور صحیح ده دا نور وښولو نو تاسو بیا دا کونج کې چې کم بیک نشان دی په دې باندې کلک کئ تاسو د انزور دغه چې کم بیک گراوند کې کم ځای پاتې شوی دا صفا شولو دا هم کله صفا کړو نو تاسو به داسې راشئ دې خوا ته دلته ډېر آپشن تاسو ته درکئ تاسو کتلی شئ دې کې ډېر آپشن دي تا ګوره د دې چې کوم ماربل بیک گراوند دی د دې بیک گراوند اوس خپله چینج کوي تاسو ګورئ دې بیک گراوند دی دغه سې کړو صرف انځورونه جوړوي نو بیک گراوند ته بدلوي یا داسې دي او که چیرې بیا تاسو دغه کلپ چې ما جوړ کړی هغه طریقه ده نو دې کې تاسو کتلی شئ دلته ډېر آپشن دي ملګرو ګوره اولنۍ ده تاسو دې اولنۍ باندې کلک کوي مثال تاسو دا خوښ وي چې دغسې سټایل کې زما دغه انځور جوړ شي که بیا هم دا نه وي خوښ نو تاسو کولای شئ دلته بل دی دویم نمبر کې دریم نمبر کې تاسو وګورئ دغسې یو افیکټ دی څلورم نمبر کې دا دی ډېر زیات افیکټونه دي دی کې تاسو کتلی شئ نور دا نو دا بل وګورئ شپږم نمبر کې وګورئ یا دې پسې ګورئ اووم نمبر افیکټ دی تاسو وګورئ اووم نمبر دا هم زبردست افیکټ دی دا دی اتم نمبر نو دی کې تاسو خپل خوخه د چې هر یو افیکټ تاسو خپل انځور باندې اپلای کوئ دا پې اپلای کیږي او تاسو انځور به مالا طریقې سره جوړیږي تاسو کتلی شئ دا ده ور دي کې تقریبا شل افیکټونه دي چې هر یو مو خوښ وو هماغه به کې تاسو سلیکټ کړئ او هماغې باندې بیا تاسو خپل انځورونه جوړولی شئ تاسو کتلی شئ دا افیکټ دی دی کې ګورئ دا د بل دی زیات دی ما تاسو ته ویلي دي کې تقریبا دغه افیکټونه چې کوم دي شل دي او بیا شل چې کوم دي بلې طریقې نور دي هغه بل رقم کې افیکټونه دي دا چې کله ختم شو هغې نه بعد بیا نور راځي تاسو بیا هغه کتلی شئ مثال دې باندې ما دا افیکټ اپلای کړو زما لکه مثال دا اوولسم نمبر اوس خوښ شو همدغه انځور دی شاته همدا انځور بیرته تاویږي چې دا شو نو دا به تاسو څنګه کوي چې هر افیکټ هم خوښ شو دا به تاسو دې کې د پاس کونج کې ګوره خلاصه دې باندې به کلک کړئ چې دا سیو شي ویډیو سیو ګوره ستاسو انځور نه دلته ویډیو جوړه شوه تسل کې صرف ورسې چې ستاسو به دا ویډیو سیو شي دا ګوره سیو ټو ګیلري دا چې کوم دا اوس ګیلري ته سیو شو نو تاسو چلته کلک کړئ تاسو خپله ویډیو په ګیلري کې راستل کیږي یو انځور ما هلته سیو کړلو سمه ده اوس زه شوی کوم بس یو بل انځور راخلم دا بس سټاپ ایډیټنګ ختم شو بس دا انځور زما هلته سب شو نو پک اپ امیج فرام ګیلری زه یو بل انځور راخلم دلته ما دا انځور بل راواخیسته نو تاسو کتلی شو په هغه تېره ویډیو کې تاسو ولیدل هغې کې ما صرف دوه انځورونه ایډیټ کړي او بیا ما هغې سره آډیو لګولې وه نو هماغه طریقې سره بس تاسو ټول هغه طریقه ښیم چې څنګه شو نو دې انځور کوم زما مشکل ده تاسو کتلی شئ دلته دغه بیک گراوند صحیح نه ده صفا کړی دلته زما لږ تاسو ته ما مخکې طریقې وښوده چې دې باندې به کلک کړئ او بیا به خپل بیک گراوند سره د پنسل کونج کې نشان ګورئ دې باندې به کلک کړئ او بیک گراوند مو هماغې طریقې سره برابر کړئ زه بس ویډیو نه اوږدوم بس همداسې صحیح ده زه بس افیکټ پې بل ګورم بل افیکټ دې باندې اپلای کوم بس مثال دې باندې ما دا افیکټ اپلای کړو د دې کې تاسو وګورئ دا بیک گراوند صحیح نه دی اخیستل مغه طریقې سره بیک گراوند دې صفا کړو دا به زه سیو کړم نو دا سیو ټو ګیلری شو زه به دې نه اوس بیک لار شم تاسو به دا اپلیکیشن نور اگزیکټ کړئ دې کار دلته ختم شو دا به تاسو لرې کوي بس د دې کار چې کومه پوره شوه اوس به تاسو شی وګی او دینه بعد دلته یو بل اپلیکیشن دا د هغې نوم د اتمن تاسو سره به وي او که نه وي هغه هم تاسو کولی شئ دغه ویډیو ډسکرپشن کې ما لینک اچولی دی د دواړو اپلیکیشنو نو تاسو کولی شئ چې دغه اپلیکیشن هم تاسو خپل موبایل کې انسټال کړئ د هغې نوم چې کوم دی کاین ماسټر دی کاین ماسټر به یې زیاتره سره کې چا سره نه وي نو کولی شئ دا هم ډاونلوډ کړئ دغه دوه اپلیکیشن دي دپاره مهم دي دینه به تاسو بعد به تاسو خپل کاین ماسټر ته لاړ شئ نو چې کاین ماسټر مو کله خلاص کړو تاسو ته بیا دیږي طریقې ښیم تاسو به دغه دوه انځورونه څنګه راغلي دا چې کله خلاص کړئ تاسو په دې منځ کې په دې پلس باندې انشار باندې اوکې کوي او دلته به دا سکرین چې کوم دی دا نه شپاړس چې کوم لیکل شوی دی نو دې باندې به کلک کړئ ځکه چې انځورونه موږ جوړ کړي وو هغه داسې ریزولوشن چې کوم دی اوږده زیات وو او داسې کم نو تاسو به دې سکرین منځ کې چې کوم دی دې باندې به کلک کړئ چې تاسو ویډیو هم دغه طریقې سره جوړه شي دې باندې تاسو کلک کړو تاسو دا میډیا باندې به کلک کړئ
میډیا منیج کړئ کلیک کو تاسو به دا وګورئ یا د فولډر ورته اتوماتیکلی جوړ شوی دا آل گرین سکرین دا به اوکے کی په دې کې به تاسو دا دواړه مار کړئ دا به مړه واخلي دا به مړه واخلي دواړه مې چې راواخلو دا دلته راغلی سمه دلته چې راغلو تاسو په دې منځ کې د دې دواړو ویډیو چې کوم دی د دې منځ کې مې یو افیکټ ورکولی شئ دلته مثال سے یو افیکټ رکھلم دی کینماسٹر کې خپل افیکټونه زیات دي چار یو مو دلته خوښ شو نو د دې دواړو په منځ کې هم یو افیکټ ورکړي ورته مثال ما ورته نو دې کې مثال تاسو کورې ما ورته دا افیکټ ورکړي دا مې اوکے کړو خا دې کې اوس بله خبر ده دغه اپلیکیشن چې کوم ده تاسو سکرین تاسو لاندې او پاس ګورئ چې کوم صحیح نه ده نو تاسو بدلته لاړ شئ د انځور چې کوم ده منځ کې به دا کلیک کوي دا به فل سکرین کوي لکه یعنی په سکرین باندې فل برابر نه ده دا مې کلو کې نو تاسو به دغه بیا اوکے کړي سره دا کونج کې ګورئ چې اینډ او سټارټ پوزیشن چې یو اندازه وي دا به تاسو د دواړو ګوتو باندې داسې چې کوم ده زوم کوي لکه داسې به ګورئ د دواړو ګوتو باندې سکرین نه کېدی ویډیو او دا به داسې سره ګوتې به مو داسې کش کړي چې دا لږ زوم شي تاسو کتلی شئ دا سکرین ته برابر شو دا به اوکے کړي د دویم ته به راشئ دا هم سکرین کې نه دی برابر نو دلته به تاسو به همدا مینز باندې کلیک کړي دا به دواړه سلیکټ کړي او دا به هم لږ زوم کړي دا به خپل سکرین کې برابر کړي دا هم سکرین سره برابر شو ښه دې کار خو خلاص شو بیا کولی شئ دې نه بعد د دې سپیډ چې کوم ده سپیډ به لږ سلو کوي صفر اشاریه دغه ګورې صفر اشاریه پنځه دې باندې ما اوکے کړو دا به لږ سلو موشن کې بشي بیا به راشئ دې ته او دا بل به هم سوری غلط شوم دا بل سپیډ به هم لږ کم کوي ما صفر اشاریه پنځه دا ما صفر اشاریه پنځه کړو دا دواړو تاسو کتلی شئ هلته تیز تیز و نو د دې چې کوم دا سپیډ دی هم یې لږ سلو کړ دا سلو موشن کې شو دواړه نو تاسو اوس کتلی شئ دا دواړه سلو موشن کې شو نو هماغه خپل افیکټ ګورئ هغه د کین ماسټر کې چې کوم افیکټ و هم پرې اپلای شو او دا دواړه هم راغلو دې نه بعد به تاسو دې ته یو بیکګراوند میوزیک راواخلئ ما سره داسې میوزیک تاسو کولی شئ چې ویډیو نه هم ورته میوزیک راغیستلی شئ دې ته نو زه دلته ما سره یو شارټ ویډیو ده د هغې میوزیک ورته راخلم او هغه دلته به اپلای کوم دغه چې ما سره فولډر ډاونلوډ دغه کې به یو شارټ میوزیک ورته وګورم او هغه شارټ میوزیک ده هغه به دلته زدې باندې اپلای کړم مثال دا ویډیو مې راواخیستله دلته که تاسو سره ویډیو هغې نه به دلته تاسو څنګه وکړئ دا ویډیو چې دلته راغله به اوکے کوي دې ویډیو باندې به کلیک کوي دې باندې چې کله کلیک کړل دا به لاندې لاړ شئ دغه اکسټریکټ آډیو اکسټریکټ آډیو به ترینه واخلئ او دا ویډیو به تاسو بیرته ډیلیټ کړئ دې څخه تم چې ډیلیټ کا نو دې دا آډیو به راواخلئ دې سر ته به راوړئ دسې سمه ده داسې وکتم دا مې چې دلته راوړله نو دا زه اوس پلی کوم دې سره به آډیو هم راغلی وي نو دا طریقه تاسو دا خو ما تاسو سره یو طریقه وښودله تاسو کولی شئ چار یو میوزیک ورسره وکړئ د دې مثال په کاین ماسټر باندې خو تاسو پوهیږئ که چېرې تاسو په کاین ماسټر طریقې باندې نه پوهیږئ تاسو کولی شئ دغه ویډیو چې کوم آی بټن دی په دې آی بټن کې هغه ویډیو شته راځي ما د کینماسټر ایډیټنګ تاسو ته ښودلی وي چې تاسو څنګه کولی شئ خپله ویډیو په کینماسټر کې جوړ شئ نو کولی شئ چې هماغه ویډیو تاسو وګورئ نو تاسو هغې نه بعد په دې کینماسټر په ایډیټنګ باندې پوه شئ او بیا هغې نه بعد تاسو دا ویډیو جوړه کړئ نو تاسو به بیا دا میوزیک دلته اینډ کټ کړئ دا به دې سره یو شی شي نو تاسو چې دا خوش وو نو دلته سیټنګ ته به راشئ او د دې آډیو باندې مې چې کله کلیک کړ نو آډیو چې کوم ده فیډ آؤٹ اینڈ پروجیکٹ چکم دا آڈیو فیڈ آؤٹ اینڈ پروجیکٹ دا بہ آن کئی او بیا ویڈیو تلاشی ویڈیو فیڈ آؤٹ اینڈ پروجیکٹ دا بہ آن کئی دا بہ اوکے کئی نو دا بہ اینڈ کی بیا دسی رازی تاسو سو سو گوری حال زمرا تو بیان کا ولی غلی دلارا تو
تاسو کتل دا چې کوم سکرین د دام فیډ آؤٹ شي او آڈیو چې کوم دا غم فیډ آؤٹ یعنی سلو شي او ختم شي. نو دغه ویډیو خو ستاسو یعنی کمپلیټ شوه جوړه شوله. دینه بد پت تاسو دا دلته دی باندې کلک کوي چې کوم شیئر آپشن دی دام چې کله اوکے کو نو دلته به سایز ورته اوکے کوي. ہائی کوالٹی ایچ ڈی دا فل ایچ ڈی نو فل ایچ ڈی بس صحیح فل ایچ ڈی باندې اوکے کوي او تاسو بیا دلته ورته دا سایز کمولی زیاتولی شي. دا ویډیو ایم بی زیاتیږي فل سائز کی سب کی گی. نو بس دا فل ایچ ڈی سره تاسو کولای شئ چې کوم سائز تاسو برابر کړئ چې مناسب سائز ورته وګورئ. بس فل ایچ ڈی باندې چې کله کلک هغه اوټومیټیکلی هماغه خپل سائز ته ځي. خو بیا تاسو حق نور هم کولای شئ چې هغې کې سائز ورته وګورئ. نو دې کې دا وګورئ 1.22 چې کوم ده همدا صحیح ده. دین به تاسو دا ایکسپورټ باندې کلک کړئ. دلته لاندې وګورئ ایکسپورټ. نو ایکسپورټ باندې چې کله کلک ستاسو دا ویډیو را د ایکسپورټینګ روان شو او دا اوس تاسو کوم موبایل کې چې دا اوس سب کی او زه خپل ګیلری ته ځم او بیا تاسو ته خیمه چې تاسو وګورئ. دا ویډیو تاسو تیار شو لدی ځخه ډیر یو ښکلی دا هم تاسو زر تر جوړ کوم. تاسو کولی شئ لګ نور خواري پکې وکړئ ډیر زبردست. تاسو کولی شئ چې خپل انځورونه ویډیو ته واړوئ او جوړې کړئ. دا د ویډیو سب شوله تیزی نم تاسو پلی کولی شئ که دیز کنه وي دلته تاسو نه پلی کوئ. نو تاسو خپل ګیلری ته لاړ شئ هلته هم تاسو ته ښایي. دا د ګیلری ته ځمه ګیلری کې ادر فولډر کې زه دې فولډر کوم. دا ایکسپورټ فولډر ته راځي. تاسو چې کوم کین ماسټر نه ویډیو سیف کوئ نو ایکسپورټ فولډر کې ګورئ. دا د ایکسپورټ فولډر ته راغلی ده. دا زه اوس پلی کوم. بلها ښکلی دلارا ما منلې دلارا بلا ښکلی دلارا ما منلې دلارا حال نظر را ته بیان کا وی غلې دلارا حال نظر را ته بیان کا ولی غلې دلارا. نو دا رې تاسو وکتم ملګرو امید لرم ویډیو مو خوښ شوی وي. که چیرې ویډیو خوښ شوی وي حتما یې شیر کړئ. مننه تر بلې ویډیو برې. خدای په امان او ښه وخت ولرئ.